بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ د ملټیپل انهریټنس په وجه باندې چې کوم امبیګوټي راسي چې هغه ته مونږ ډایمنډ امبیګوټي یو ډایمنډ امبیګوټي مونږ په دوو طریقو سالو کولی شو. یو په تیر اگزامپل کې مونږ وکتلو، دویم مونږ سره په دغه اگزامپل کې خو دلته چې د مونږ دا کوم پروګرامینګ اگزامپل دی په دغه کې کوم کلاسونه یا کلاسونه زه دا دلته تاسو ته په دغه ټولز کې لیکم. زه به دلته یو نوی سلاید ایډ کم. په دغه نوی سلاید کې موږ سره ګوره دلته وکسې اولنی کلاس څه دی؟ اولنی کلاس جنرلایز کلاس دی، دی موږ سره پرسن دی. دلته به زه څه شی وکړم؟ زه به د پرسن یو کلاس دی، د دغه پرسن کلاس نه موږ سره دوه کلاس ډیرایو شوي دي او دغه نه بیا موږ سره یو تھرډ کلاس ډیرایو شوی دی. دوه کوم کلاسونه ته موږ ډیرایو کړي دي؟ یو یې موږ سره ټیچر دی او دویم یې موږ سره څه شی ریسرچر دی. دلته به زه راشم یو ته ټیچر کلاس دی، دویم ته څه دی؟ ریسرچر کلاس دی. او د دغو دواړو نه موږ سره یو کلاس ډیرایو کیږي چې څه شی دی؟ پروفیسر دی. دغه دواړو نه اوس په دغه کې که موږ وکړو دا شیپ د ډایمنډ کریټ کیږي، نو دغه د وجې نه به دلته څه شی وي؟ دلته به ډایمنډ امبیګوټي وي. څه مطلب ډایمنډ امبیګوټي به وي؟ د پرسن کلاس چې کومې موږ سره ممبر فنکشن دی، فار ایگزامپل دا پرسن کلاس ممبر فنکشن به په ټیچر کې هم وي، په ریسرچر کې به هم وي. بیا چې زه دا کاپي کړم په څه شي کې؟ په د پروفیسر کې، نو د پرسن کلاس دواړه کاپیانې به هم دلته رادرومي، مطلب د ټیچر نه به هم راسي او د ریسرچر سایډ نه به هم راسي. دغې وجې نه موږ سره څه شی جوړېږي؟ ډایمنډ امبیګوټي جوړېږي. د دغه ډایمنډ امبیګوټي د ریزالو کېدو لپاره موږ څه شی استعمالوو؟ سیکنډ سولوشن یې ته واخلم. سیکنډ سولوشن دا موږ سره څه دا موږ ریزالو کوو په ورچوال فنکشن سره. ورچوال فنکشن نه څه مطلب شولو؟ دا کوم چې موږ سره د دوه کلاس ډیرایو شوي د څه شي نه؟ د پرسن کلاس نه. د ټیچر کلاس ورسره یو موږ سره ټیچر کلاس او دویم موږ سره د ریسرچر کلاس، دا به زه ډیرایو کم خو ورچولی به ډیرایو کم. ورچولی موږ سره څه مطلب دی؟ چې دلته ګوره تاسو وکسو دا په تیر کې هم نه و لګالی که څه شی و. دلته به زه دغه ایډیټر له راشم. ګوره موږ سره په هر کلاس کې په تیر کې موږ سمپلیفای اگزامپل سره وکړلو، په مطلب چې دا کوم موږ د ملټیپل کلاسز ته ډیرایو کړل د سنگل کلاس نه، په هغه کې موږ سره ممبرز نه وو اچالي خپل، په دغه کې ورسره ممبر هم اچوو. ګوره موږ سره پرسنل یا پرسن دا یو جنرلایز کلاس دی. په دغه پرسن کې موږ سره څه دی؟ د پرسن به څه نیم وي او څه ایج وي، دا دوه پکې موږ ایز ا ډیټا ممبر واخیستل. اوس د دغه پرسن د پرسنل ډیټا د انیشلایزیشن دپاره موږ څه واخیستو؟ سیټ پرسن ډیټا یو فنکشن واخیستو. یو انټیجر ټایپ دی او دویم موږ سره څه سټرینګ ټایپ دی. انټیجر او سټرینګ ټایپ ډیټا به راشي او دا به دلته اساین شي. هیدر شته دی که نه شته دی؟ هیدر په تېر هغه کې یو پوښتنه وکړله، هغه به مې ورته نن کلیر کړم، خو به سخت ټیم سره ما نه هېره شوله. دلته ما سره دا څه شی نیم دی، وی چې دغه کې نیم اخیستی شم که نه شم اخیستی؟ که اخیستی شم څرنګې به یې اخلم، که نه شم اخیستی څه نه شم اخیستی. نو په پروګرامینګ اگزامپل به یې ته مخکې کلیر کړم. دا مونږ اخیستی شو خو لږ بیا به چینج کړو پکې. ښه دلته مونږ سره څه شی شولو؟ دا د پرسنل ډیټا د انیشلایزیشن دپاره فنکشن شولو. دویم څه شی دی؟ د پرسنل ډیټا د ډسپلی کېدو دپاره. مطلب مونږ سره په دغه جنرلایز پرسن کلاس کې دوه ډیټا ممبر دي او دوه پکې پبلیک فنکشن دي. اوس یې دغه نه زه دوه کلاس ډیرایو کړم، یو ته ټیچر ډیرایو کړم او بل ته څه ډیرایو کړم؟ ریسرچر ته ډیرایو کړم. دلته مونږ ولیکلو چې کلاس ټیچر، نو اټ مین چې دلته په سیګما کالم ولګلو چې دا د پرسن کلاس یو چایلډ کلاس دی، یا د هغه کلاس چایلډ دی چې کوم مونږ دلته لیکو. مونږ پرسن لیکلی خو د پبلیک نه مخکې ما یو ورډ ولیکلو چې ورچوال. اوس دا ورچوال مونږ سره نارملي کله چې دغه کلاس نه فردر بیا ته مطلب ملټیپل داسې کلاسونه چې یو دپاره پیرنټ کلاس سیم وي او په هغه کې ته ډیټا کاپي کې، نو د دواړو نه به نه کاپي کېږي، تاسو سره به یوه کاپي کوي. مطلب یو ورچوال کاپي واخیستل شي او اکسیسیبل وي څه شي ته؟ دا سب چې کوم چایلډ دی مونږ په کیس کې دا پروفیسر دی. نو دا مونږ څه وکړو؟ مونږ یو ورچوال پبلیک چې کوم مطلب د پرسن کلاس ته دغه نه څه وکړو؟ انهریټنس وکړلو. ورچوال پبلیک انهریټنس د څه شي لپاره؟ د ډایمنډ امبیګوټي ریزولوشن لپاره مونږ سره دا کیږي. مطلب دا
چې د پیرنټ کلاس د پرسن به موږ سره دوه کاپیانې چې دا کومې موږ سره پروفیسر کلاس ته په دغه کې نه جوړیږي بلکې په یو ټیم کې چونکې دواړه فیچر سیم دي نو موږ سره به یو کاپی جوړیږي دغه وی کاپی د پر دلته صرف د کیورډ شی ورچوال دی بیا مو څه وکړلو په دغه ټیچر کې ز خپل څه فیچر اچم خپل فیچر مې پکې څه واچلو یو سبجیکټ مې پکې سټرینګ ټایپ ډیټا واچلو د ټیچر چې کومه ډیټا دا به سیټ فنکشن باندې ز څه کم سیټ پی کم مطلب د سبجیکټ په څنامات شي څه ډیټیل به وي بیا دا نه علاوه د ټیچر د سبجیکټ ډیټا د ډسپلی لپاره شو ټیچر ډیټا دا فنکشن شولو اټ مین چې په دغه کې موږ سره په ټیچر کې دوا په دغه کې کوم وکړو نو ټوټل پکې څو فنکشن شول دوا خپل شول دوا کاپی شوی او ډیټا پکې څو شو دوا شو یو دا درې پکې ډیټا ممبر شول لاندې براشم ریسرچر مونږ شي کو ریسرچر مونږ کاپی کوو چې شینه د پرسن کلاس نه خو په ریسرچ کې مونږ شی وکړلو د سټرینګ ټایپ یو ډیټا ممبر هم واخستو او دغه مونږ څنګه ما وکړه ریسرچ ایریا مطلب دا ریسرچ په کومه ایریا کې کی د دغه د ډیټا ممبر د انیشلایزیشن د پورا سیټ ریسرچ ډیټا یو فنکشن مونږ واخستو یو سټرینګ ټایپ ډیټا براوړي د ویریبل به انیشلایز کی د ډسپلی کې دوه پر مونږ شی وکړلو شو ریسرچ اوس دغه کې د درې خپل ممبر شول ورسره دوا ډیټا ممبر او دوا فنکشن دا د پرسن کلاس نه کاپی شوی دي خو دلته مونږ ورچوال انهریټنس وکړو ورچوال انهریټنس دا چې کته د دغه دواړو نه چې سیم بیس کلاس دی دا دواړه په یو سنگل کلاس کې ته انهریټ کوي نو په دغه دواړو کلاسو کې چې کوم خپل فیچر دی هغه به کاپی کیږي چې کوم کاپی شوی فیچر دی هغه د یو کلاس نه کاپی کیږي دا مونږ سره د ورچوال کیورډ مونږ دا فیچر راغلو اوس د څه کوم زه دلته لیکم چې ما پروفیسر یو نوې کلاس جوړ کړلو پروفیسر زه څه کوم یو ټیچر چې شوی دا پروفیسر هم وی او ریسرچر هم وی پروفیسر چې کومي دا ټیچر هم وی ورسره ریسرچر هم وی اوس مطلب دا د ما د دوه کلاسونو انهریټ کړلو خو دا دوه کلاس په خپل د یو کلاس نه ورچولی انهریټ شوی دي څه فائدہ یې وکړله مخکې به چې موږ دا انهریټنس د الته به نو لیکلی اوس په اخ کې چې کوم فنکشن وو هغه فنکشن به د دوه سایډونو کاپی کېدل چې دوه سایډونه به کاپی شول نو په آبجیکټ سره به کال کېدل نه ډایرکټ والا به په ایرر کالو اوس دلته موږ د پروفیسر څخه خپل فیلډ ایکسترا فیچر هم پکې اچو هغه ایکسترا فیچر چې شو ایکسپیرینس شولو د پروفیسر دغه ډیټا د سیټ کېدو د پر سیټ پروفیسر ډیټا دغه ایکسپیرینس پروشي او موږ پکې ډسپلی فنکشن واچلو اوس په ډسپلی فنکشن کې دننه موږ شي کړای په تیر ځل کې به موږ داسې وکړو چې دلته به ډایرکټ مطلب هغه بره چې کومه پروټیکټډ ډیټا واب هغه کړله مطلب موږ به ملټیپل ټایم هغه سټیټمنټ ولیکل چونکې موږ په ځای کې الریډي د ډسپلی لپاره موږ سره شو فنکشن موږ اډ کړي د پرسنل ډیټا لپاره موږ شو فنکشن دغه لپاره مطلب دا چې زه ډسپلی فنکشن کال کوم په ډسپلی فنکشن کې به شو فنکشن کال شي د پرسن لپاره شو فنکشن به کال شي د ټیچر لپاره شو فنکشن به کال شي د چی لپاره ریسرچ لپاره او ایکسپیرینس د خپل ډیټا ممبر دی به مونږ پرینټ کو دغه نه بعد زه به اوس مین لراشم فمین کې مو څه وکړلو مو پروفیسر واخستو پروفیسر څه دی دا مونږ سره یو چایلډ کلاس دی چې دا دوه کلاسونه ډیرایو شوی دی اوس دا دوه کلاسونه مونږ کدل ته وکسو دا پرسن ډیټا چې کوم او دا کوم کلاس فنکشن دی د نامې ولا مو مینینګفول دغه لوي کړي چې تاسو ته پکې سانتیای سیټ پرسن ډیټا اټ مین دا پرسن کلاس فنکشن دی اوس په پروفیسر کې د پرسن کلاس خو دوه سیډونه دا ډیټا په کار و دلته په دغه باندې ټوله ایرر نیر کوي سره ایرر نیر کوي ځکه چې موږ دلته ورچوال انهریټنس کړی دی وخت موږ سره په دغه فنکشن په کال کې دوه باندې ایرر ورکالو په تیر هغه کې تاسو ته ما وخالو هغه باقي دا کنفیوز شو هغه کمپایلر موږ سره ایگزیکیوټیبل کوډ نه جنریټ کالو کمپایلر ته مکمل ټولز چې شي کړو بیزی کړلو اوس دلته په پدغه باندې ایرر نه ورکړي دویم دا چې دا ټیچر ډیټا موږ سره د ټیچر کلاس ولا فنکشن دی د ریسرچر ډیټا د ریسرچ کلاس او پروفیسر ډیټا دا پروفیسر او په ډسپلی کې موږ شی وکړلو دغه ځنه که زه وغواړم چې فنکشن موږ سره پبلک دی دا پرسن ډیټا ریسرچ د ټیچر ډیټا دا شو فنکشن زی دغه ځنه کال شم خو ما شی وکړلو لګ مې ته هغه بدل کړلو چې موږ وغواړو چې په ډسپلی فنکشن کې د دغه کوم پیرنټ کلاس دی هغه پیرنټ کلاس موږ فنکشن موږ کال کو نو به څنګه کال کوو دلته د اوبجیکټ د لیکلو ضرورت نشته موږ ډایرکټ شي کړای شو د فنکشن په نامه باندې فنکشن کالای شو دلته موږ فنکشن نامه د دغه سیګنیچر لیکلای نورمالي ګوره موږ چې کلم فنکشن کال کوو موږ شي کو اوبجیکټ ولیکو ډاټ اپریټر ولیکو په باندې کال شي یا موږ کلاس نامه ولیکو ډاټ اپریټر ولیکو په دا طریقه باندې موږ کال کنسټرکټر په خپل کال کیږي اوس موږ په ډسپلی فنکشن کې ډایرکټلی څه وکړو دا چې کومي موږ سره د پروفیسر د پورا پیرنټس دي
پیرنټس دغه لپاره ریسرچ هم پیرنټ دی، ټیچر هم پیرنټ دی، او ټیچر ریسرچ لپاره پرسن پیرنټ دی، نو هغه دغه لپاره مطلب هغه سوپر پیرنټ شولو. اوس په دلته راشم د پروګرام به زه کمپایل کم چې ایرر ورکوي که نه څه شی وکړو ایگزیکیوټیبل کوډ پکې جنریټ شو. مطلب دا چې په دغه پروګرام باندې په دغه کوډ باندې موږ له څه ایرر رانه کړو، حالانکې موږ ته پته ده چې دا د 2 سایډونه کاپي شوی دی، خو د 2 نه کاپي نه ده اخیستې، د دغې سنګل کاپي اخیستې ده. اوس په دغه ځای نه دا پروګرام زه رن کړم، بل په دغه پروګرام په دغه کوډ باندې ما له ایرر رانه کړلو، اټ مین چې دا ویلډ کوډ دی. اوس ویلډ دی که نه دی دا به ما ته په آوټپوټ کې دا آوټپوټ ریلیټډ فنکشن دی، دا به ما ته په آوټپوټ کې کلیر شي. دا به زه رن کړم، چې رن مو کړلو ما سره یې د سټوډنټ کوم 2 فیلډ وو د پرسن کلاس والا. پرسن کې موږ سره د پرسن نامه او ایج وه، بیا موږ سره چې و د ټیچر، په ټیچر کې موږ سره د سبجیکټ ډیټیل و، بیا موږ سره ریسرچ کلاس کې ریسرچ ایریا، دا ریسرچ ایریا شوه، بیا موږ سره په پروفیسر کې د دغه ایکسپیرینس، نو دا د پروفیسر کلاس ډیټا شوه، دا چې کومه شوه دا د ریسرچ کلاس ډیټا شوله، دا موږ سره د ټیچر کلاس ډیټا شوله، او دا چې کومه دا موږ سره څه شي دا د پرسن کلاس ډیټا شوله. او موږ کال کړو په څه شي باندې چې کوم آبجیکټ دی، آبجیکټ ته کوم کلاس دی، د پروفیسر کلاس آبجیکټ موږ جوړ کړو که نه. دلته وکسئ دا آبجیکټ موږ د څه شي جوړ کړی، د پروفیسر کلاس په آبجیکټ باندې موږ چې هغه کوم سوپر ماسټر یا سوپر کوم کلاس دی د دغه ټول پیرنټ لپاره پیرنټ دی، نو هغه کوم یو دی موږ سره پرسن کلاس. د پرسن کلاس فنکشن هم موږ په څه شي باندې په آبجیکټ د چایلډ سره موږ کال کړلو. نو دا موږ سره نارملی ډایمنډ امبیګوټي په 2 طریقو باندې ختمیږي. بهترینه ریکمنډډ طریقه یې دا چې کومه موږ دلته ولیکله ورچوال طریقه، او چې کومه دغه نه مخکې ما ورته په د ایگزامپل کې وښله، نارملی په ډېرو کتابونو کې پاکستاني کتابونو کې په دا طریقه باندې حل کړې ده، خو انټرنیشنل بوک کې په ورچوال فنکشن سره حل کړي. نو تاسو په دواړو طریقو چې کوم ځای کې مې راغلو چې بیا ته پته لګي چې د دغه کوډ دا مقصد دی. دا به بند کړو، یو نیکسټ ایگزامپل به وکړو.